واتش اوت ها وز دا خبري شوي اتر شوي بل خو مامي دخزي كالي خاص كړو دا سيدي او بل دينو دائمي قرض خو نه دا دا ولا بيلو او دا ولا 2000 روپاي ها تاس ولا 1000 روپاي دي او تاسو دوه نور راکاګي شایدا شایدا با تروزا شایدا تمامو شلق را پري وته ري چې دا چغي وه يار شلق نه ديرا پري وته رشين اسمان تندر را پري وته دي دا ولا بيلو ادا 2000 روپاي کشر راکيو 5000 بزدر کما تاس ولا 1000 روپاي بيلي تب بګنور کي دي دا سي دي دوه زره غبل او پنځه زره تاسو ولې زره زه اما دې سی بایلې ده تر شما مور ته ډیوله غولې ده دا چې تاسو ځان ته ټول شپه ببوزې وامه که داخلي داخلي کې نه چاډو داخلي نه کې درڅ دې بيزه استنی وسې ځه تم به وباسه ما ته دا چلو نه مکو اوسه پوری بجلی وسه ها اوس دا خبرې شوې اتر شوی بل خو ما مې د خزي کاله خاص کړو ته 24 غنټې دغه ته پکې ته بربند پروتې اپا راوتو کې ببوزې راولې ما ته ببوزې باندې کې بل حواله بیلو نشته بیلونه ها نو تبلې دوله تنخوا باندې سکه تا په کور کې څه وکړه زمانه تر خاصه دې بیلونه لپاره درسته شل بچی خو ستادي اره یو ته دې بیل بیل پکې لګولې څه شي زما شل بچی دي کوم شر نه وي کنه ستا سره به ما کتلې وي ها شو ده راز به می تر خړ مزار یار لیونیا دغه جواب ها څه خبر شوی خنای کنه نه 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 مخو زنګ نه خو میټر مو ابدا والے وړی دي تاسو ویره کیس شي کو ها خاله به لیکر ورزو کنه ها هغه ما دم ډیر شات ناروغ دي ها او ریدل مې چې پالش په اٹیک کړی دي دا غته پوس په مو کو دا غرم بال د کتیر کو ها پکی مکی لګې دلی خخ کولی بسم نو یار دا خبر خو لی سیدا ا چې ور شو ا او ما خام به بیا خپ قلار راجو چې جو راځه خیر میسه سپین کو کای په در ل در کوم جرمانه کې ک پرتکلم وای ک پرتکلم سم جانا نه یارا نکی وای ک پرتکلم نو دې نو دې راځه راځه سپین کو کای په تاسو دې کټونه نو په ارتو ګوره ایسه خو کولی وته پکې لګېدلې پروت دی وته خیر د پیرون د صندوق ته لري په خیر علي خاله به بجوې څنګه یې تا پاس اوس په اورې چې هغه ځان بیمار دی هله پشپک شل روپای باندې یو نټه او درې جوتی غوښنه وته نه استي دسی په دې پکې باندې وزن ورارته لې دې ورې غځوم خو غشما ور دې کړه پکې ته بند کما لکه تر ټولو ژبه لري چې جیم دې شروع کړی کا سکس پیک خو دې جوړ کړی دی ها دوی دې مونږ جیم نه مو مسلې خو ډېرې خوري جوړې کړې دي ماشا الله سم دم له خانو په تونان دي لږ مهنت دې پرې چسب باندې مو کنو ان شاء الله چې سینې مې برابر شي خلا بي سلام علیکم وعلیکم سلام مو څه کې کې دې بیمارو جالي ته ګورې نه چې دا بینه سو تیز تیز راځي او زمونږ میټر خو سم په وار لینک دی خپه نه شو ورینو خو په دا باندې ډاکټر پکې بند کړی دی صحیح ده صحیح ده خاله بیبي زمونږ نه په خپل باندې میټر وړې دی مونږ ته پته ده چې بجلی ګرانه ده ستاسو په دې خلا وارنینګ دی زمونږ غای وړې دی ما د توې راځنه ماجګر پوری بدل ته کینو او دا ما ته پوس پوغو په ځای به مونږ لاړو ځا لاړو ما نه زور شوراله په مخم خا ته زه په خپل کول کې د بیل په بیل باندې لاس ما دی غو احمد یې وکړو ابو پردو کورونو کې په بکی بس ګرځای بیا هغه شانو آیا بیا هغه شانو آیا بیا هغه شانو آیا هارور ته دلته سلام کوم کو کنه وعلیکم سلام روړه دا ولا استابل دي دا سيدي خو بیل دینو چې دا ایمه قرضه خو نه ده ما ته پته نه چې دا ایمه قرضه نه ده بیل دی خدا دا کم طرف به ما بشیرالي زه ما خدا درې مېشته چې دلته دی ونه د لاندې سملمه
خدا را تو اي دو ابدا ميلو شبا ما بش دا شل زر روپای را کم طرف را غلی ميلو ميلو ما کوا تکینا تزان تا دا کور مشروی دا بجلای دلاس بحر راواتی دره ممیشتی دا کور نبحر تیر کلا دا بیل نده دا پتا پس تکسون را غلی دی رو را ستا گیله پزیده خوزه در لم یوا پر در کومه زم پو ابدا کیما او زم ما غترم پو ابدا کیده زم ما ده تره ده کورن در بجلی در کومه یو ده شل زر ما داخله وا او غلی ده میاشتی و پینزه زر روپای ورکوا یو بجلی برا تپریشی مون و ابدا والا تخواه سیم پریده طول بجلیم پا خپل استعمال کرده مرگری دا پرو نراولا دا اپر تا مال مخ کرا کرده وی نما بتا والی وی وسرا دی خواه تخول نکنه زور زم دل یخ راوڑه زو واپس رازی لو بیا بربانی وست کم زم سرجلو شده دری بیل خود تیار شو ها سو ندی 25,973 روپی دی پسی الا کدا خودی رکی می دی سرجی دا خسر دا ٹک سنو 25,000 روپی دی جوڑی شوی الا الا بیل 25,000 روپی بیلو سر دا ٹک سنو دا دمرا راگا لے دی دا 40 نے ور واڑاوا دبا گلامی ہوتا سولر والا پکیم لگے ہولی دی تب ایچی دا وابدا وڑلان دی آرشا زمارا کورا ٹکسون پسی مروا چاو دا بیل بسی واشی پخ پلا سیجی دا کنسر چیز ما پا بچو پسی پیسون لگلی اگر پکیم مور والا ما ستاسو خرچی با مور والا ما یا 50,000 بشارو ما السلام علیکم سپرڈنٹ سیب وعلیکم سلام دا سی دی سپرڈنٹ سیبو دا میخ دا دا بیل دا پسی سیوار آغلی امیخم پکې راوستا ها او بیل لپسې سونه راغلی سپورډنټ سه بیل لپسې یو نیم لک روپۍ راغلی دي زما درې کمرې کور دي او دوه لایټونه پکې لګولې دي یو زما په کمره کې لګېدلې یو د میخ په غوجل کې لګېدلې دي تب وی چې دوی بوتاوی پزی مانی بجلی خوړلې ده زما پسې یو نیم لک روپۍ بیل راوستې دي خیر دې لګنا کام کوي مل ډېر په نازک موړ باندې ولاړلې لګه گزاره به مونږ کو او ډېر تاسو کوي ها سپرډنټ سه بوسه وکما سو کی دفتر نشاط سالمی ولر لیو گاڑی ورش رامی خان ته بوزه وېتړه راوړه د بیل لیو بچ داخلي کم دره خجی خوش